حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ ارشاد فرمائی چې کله جبرئیل امین په دویم ځل باندې لاړو او د جنت ته وکتل او د دنه چار چاپیره دا ټول خواهشات یې ولیدل، نو واپس راغی او عرض کوي چې پروردګارا، تا خو جنت نه چار چاپیره داسې دیوال ادرولې دی چې زما ګمان دا راځي چې یو کس بم جنت ته لاړ نشي. اللہ اور تبیا ارشاد و فرمائلو جبریل لارشا دو زخم میں جوڑ کرے دے غم لغن دے گورا. حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت کئی، حضرت انسم روایت کئی چی بیا جبریل امین لارو جہنم اولی دو دے جہنم ٹول طبقات اولی دل پا جہنم کے پا ٹول طبقاتو کے اگر ٹول خلق و حیثیت اولی دو بیا پا جہنم کے گرم زیونا یخ زیونا دا عذاب انداز دا ہر سے او قتل. واپس راغے اللہ تپوس کے جبریل جہنم سنگو، جبریل عرض کے یہ پروردگارا جہنم خدا سے او چھ زما گمان دا رازی چستا پر ٹولو بندگانو انسانانو جناتو کے بیو قسم دے طرف تا تیار نشی ٹول بتیزان بچ گئی. اللہ ورت ارشادو فرمائلو جبریل لگ بیال عرش جہنمو گورا، چھ بیا اللہ جبریل لے گلو نو دے جہنم نہ چار چا پیرا اللہ تعالیٰ ٹول خواہشات انسانی دائی چار چا پیرا ایخیو. کل جبریل لاڑو وے قتل خواہشاتو تے او قتل چھ سوک زنا کئی نو دے جہنم تا بزی دے زنا لذت بدے حاصلی دے حرام و لذت مخی تکی خودو دے حرام خورے لذت مخی تکی خودو شراب و لذت دنیا کے مخی تکی خودو ورسر ورسر طول گناہون چی سمر دی ہر یو گناہ داغی لذتون مخی تکی خودل. جبریل امین چی اکتل واپس راغی ورتوی چی اے پروردگارا ما چستا جہنم اولی دو، اللہ ستا جہنم خدا سے دے او چار چا پیر دا سے دیوال لے او پاغ دیوال کے دا سے خواہشات تھی چستا ہر بند بدغ خواہشات و باندی وردن نکی گی او دے با جہنم تزی دے وزان بچ کئی جہنم نبیری گی خدا غ خواہشات بے مجبور کئی. اللہ ور تا ارشاد و فرمائلو اے زما فرشتے بیام چے زما کم امتی امید دا جنت زمان ساتی نو دے وزان دا دیر و خواہشات و نبچ کئی او دے بز جنت تبوزم. یو صحابی دا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے ناس دے دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی دا جنت حالات بیانی دا صحابی اوری دا جنت دا حرو بیان کئی صحابی اوری دا جنت دا نعمتونو بیان کئی صحابی اوری دا جنت دا حسن و جمال بیان کئی صحابی اوری دا جنت دا غلمانو بیان کئی صحابی اوری دا جنت دا شرابو دا جنت دا عبو دا جنت دا لوخو بیان کئی دا جنت دا انو بیان کئی دغا صحابی اوری. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم بیان کئی او صحابی بانی وجد راغے نور صحابہ ورتوی غلے کینا. سردار کونین ارشادو فرمائلو دے پریگ دے چلک ساتی پری خودو دا اللہ پیغمبر دا جنت حالات بیانول او داغ پا تصور کیا غا جنت راغے او اچانکی چغا ہوا لاؤ پزائے باندی ساور کڑا. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم ٹول صحابہ مخاطب کرو ورتوی زما صحابہ و زما دی صحابی جنت سر دمر عشقو جنت سر دمر محبتو چی دی جنت عشق دے اوڑو دی جنت تو رسیدو. بیا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ را جمع کرو او دی قرآن کریم دا بیان ورتکی چی ان للمتقین مفازن حدائق و اعنابا و کواعب اترابا و کاسا دہاقا لا يسمعون فیہا لغوا ولا کذابا جزا من ربک عطا حسابا رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن. رب ذو الجلال پیغمبر دا ٹول بیان کولو صحابہ و اوریدو یو یو صحابی دا غین روایت کئی. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ تعالی نے چاہتا پوسکڑو چی جنت ستا ہوئی اگر ارشاد فرمائلو کد جنت بالخانو بیان در توکم کد جنت دا محلاتو بیان در توکم دا جنت دا انو بیان در توکم کد جنت دا نہرونو بیان در توکم
د جنت د حورو بیان درته وکم، جنت کې د سړو حسن و جمال بیان درته وکم، که د هغې د عمر بیان درته وکم، جنت کې د زنانه او د حسن و جمال بیان درته وکم، که د هغې د عمر بیان وکم، او که جنت کې چرې د غلمانو بیان درته وکم، د جنت د سورلو بیان درته وکم چې څنګه سورلی به انسانان کوي، د جنت کې د زیب و زینت بیان درته وکم، که جنت د سرو د سپینو بیان درته وکم، بیا وایي د جنت تاجونه بیان کم، کم یو شی بیان کم. علامه ابن قیم وایي چې د جنت یو یو سیز باندې خبره کوم، روزی به تیری شي، شپې به تیری شي، زندگی به تیره شي، د یو انسان زندگی به د اول نه تر اخره پورې لاړه شي، لیکن د جنت بیان به ختم نشي. حدیث نه چې کم ثابت دي د جنت بیانونو کې، هغې کې د جنت د هر یو سیز بیان شته. د جنت د محل بیان دی، د جنت محل باره کې سردار کونین صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې جنت کې کم یو محل وي نو هغه به سو سو منزل وي. که چېرې یو سړی د هغې اخري منزل معلومول غواړي، نو دې د دنیا کې دا سوچو کی چې سحر کم ستوره راوزی او د سحر دراتلو خلقو لا بشارت ورکی، یا ماسختن کم سوره دا ماسختن کم ستوره راوزی، یا سحر کم سوره ستوره غیبیږي، دغه ستوري ته دی ګوري، دغه ستوره چې انسان نه په څومره فاصله کې ښکاری، د جنت چې کومه بنگله انسان لا الله تعالی ادنا جنتی له ورکی، نو دغه ستوره چې څومره لري ښکاری، داسې آخري منزل به په دغه ځای کې وي، دومره لویه بنگله به وي. بیا سردار کونین ارشاد فرمایي صلی الله علیه وسلم که د جنت محل وقوع څوک قتل غواړي، په جنت کې چې کومه بنگله ده، نو شپېته سوه میله یو سړی به سفر کوي، د جنت د بنگلې بل سر ته به دې ونه رسیږي. بیا د ونې بیان کوي چې په دغه بنگله کې په سهن کې کومې ونې لګېدلې وي، هغه به بېشماره وي. لیکن سردار کونین صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي، علامه ابن قیم دې دا روایت راغستې دی، آقا ارشاد فرمائی چې سل کالا سل کالا سل اسپے دا بس سل کالا پا یو تیز انتہائی تیز رفتار سره ودا روانی وی، چې د دین تیز رفتار به دنیا کی چانی وی لیدلے، دا سل اسپے با سل کالا پا تیز رفتار سره روانی وی، د جنت د یوی اونی د سوری بل سر تا بدی اون رسی گی سورے بے معلوم نش. بیا دا ارشاد فرمائی آقا چې جنت هر انسان له الله ورکړی دی، نو دغه انسان چې د خپل جنت بل کونه به دته معلومه نه وي، دی به هغې ته نشي رسېدی، دی به سفر کوي لیکن نه به رسیږي ورته، لیکن د هغې باوجود دته معلومات وي چې زما جنت تر کومې پورې دی. البته د جنت هغه فاصله به دی نشي پوره کولی. بیا د جنت د لوخو باره کې بیان کوي، آقا ارشاد فرمایي صلی الله علیه وسلم جنت چې کله ادنا جنتی ته کم جنت میلاو شي، نو په دې دنیا کې د سرو زرو لوښي یا د سپینو زرو لوښي کې دې خوراک سکاک نشي کولی، اوبه پکې نشي څکلی، روټۍ پکې نشي خوړی، لیکن په دغه جنت کې به د هر یو لوښی دا به یا د سرو زرو وي یا به د سپینو زرو وي. بیا آقا ارشاد فرمایي چې جنت کې کومه حوره دته میلاو شي، نو د دغه حورې په سر چې کومه لوپټه ده، دغه لوپټم دومره قیمت والا بوي چې په دنیا کې به د چا په تصور کې نشي راتلی چې د دینه قیمتي لباس به هم چرته وي. د دنیا د ټولو نه لوی بادشاه، د دنیا د ټولو نه مالدار ترین شخصیت، ابا د دغه لوپټې برابر والے به هم په ټوله دنیا کې چې هغه څومره زندگی تیره کی، د جنت کې چې کومه لوپټه د دو حوري په سر باندې وي، د هغې قیمت به دې ادا نه کړی شي. بیا اللہ دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی چې په جنت کې به جنتی تا کم حوره ملاویږي، دا غحوری چې کم غوخه ده، د دې مرای غوخه یا د بدن غوخه، د بدن په غوخه کې دن نه چې کم اډوکې ده، دا اډوکې دن نه حساب هم دی جنتی تخکاری، یعنی دومره خسته جمال به الله ورکړي چې کمې اوبه داس کی، هغه اوبه چې په دې خیټه کې کم کم ځای ته روانی وي، نو آغا زیون با ده تخکاری ده بحر نا، او دا به صرف دی خپل خاون تخکاری. بیا دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چه جنتی تا کم حورا ملاوی گی، دا غی دا مخبا دا انارو و دا سیو پشانوی، دا سی سروال بکی،
او بیا دغه حوره چې د سره خبرې کوي نو دا غي غاخونه به داسې وی لکه ملغلری چخکاری او دا غي د خلی هغه هوا به داسې وی د خلی هغه بوی به داسې وی چې زرګونو کال به د پوز نه هغه بوی صرف نه رکیږي هغه دومره خسته بوی وی لکه د مشکو عنبر او بوی چی وی بیا د نا جنتی چې د تک محوره په جنت کې ملاویږي نو آقا ارشاد فرمایي چې دغه حورې سره خبرې کول دا به د ده اشتها نوره نوره زیاتوي د هغې صرف هغه خبرې به دله دومره ارام او سکون ورکوي چې دغه ارام او سکون به په ټوله زندګۍ کې په یو لحظه کې په یو منټ یو سیکنډ کې دته په زندګۍ کې نه میلاو شوی. بیا دنا جنتی لا چې الله تعالی کومه حوره ورکوي نو هغه حورې ته چې ګورې نو د الله پیغمبر ارشاد فرمایي صلی الله علیه وسلم چې د نور رڼا ته وګوره چې د نور رڼا په سهار کې راښکاره شي نو د ستورو رڼا د هغې به کي د سپمۍ رڼا هغې به کي د کائنات نورې ټولې رڼاګانې د هغې په مخ کې هېڅ شي که چا راډ بل کړی د هغه په رڼا باندې نه پوهېږي که چا بلب بل کړی د هغه په رڼا نه پوهېږي که چا لوی لوی غټ غټ بلپونه بل کړي وي لیکن کله چې نور راښکاره شي نو دغه ټولې رڼاګانې غیبي کي دا به ادنا جنتی ته چې کومه حوره میلاویږي د هغې حسن به داسې وي او د دغه ادنا جنتی د بی بی حسن به هم داسې وي. بیا د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې انسان کله جنت ته ورشي ده ته به حسن یوسف هم میلاویږي حسن آدم هم ده ته میلاویږي او د ده عمر به د هر یو جنتی عمر یو روایت کې د 30 کال بل روایت کې د 33 سال درې دیرش کال یا دیرش کال به د ده عمر وي بوډاوالی به ده باندې نه راځي بیماری به په ده باندې نه راځي غم به په ده باندې نه راځي لا یسمعون فیها لغوا ولا کذابا نه به لغو خبرې دی په جنت کې اوري نه به دروغ دی اوري د انسان تصور کې دا نشي راتلی چې په جنت کې ده ته کومه زندګي میلاویږي په هغې کې خفګان نشته په هغې کې غم نشته په هغې کې به دی دا نه اوري چې رور مې مړ شو دا به نه اوري مور مې وفات شوه دا به نه اوري پلار مې وفات شو دا به نه اوري ښځه مې خفه ده دا به نه اوري رور رانه خفه دی دا به نه اوري فلانکي راته کنځل وکړو دا به نه اوري چې فلانکي زما خلاف کیس دایر کړو اس یو شی به لا یسمعون فیها لغوا ولا کذابا نه به دروغ په جنت کې دی اوري نه به لغو دی اوري نه به جنت کې غم وي نه به جنت کې حزن وي نه به جنت کې یره وي نه به په جنت کې مرګ وي اس یو شی به نه وي الله به مرګ هم د ګډوري شکل کې جنتیانو ته وخی یو ګډوري به الله راولي حدیث کې دغه روایت هم راځي یو ګډوري به الله راولي هغه به ذبح کی په خپل لاس باندې هغه د الله قبضه قدرت څنګه لاس دی هغې کیفیت الله ته معلوم دی چې کله هغه حلال کی بیا به اعلان وکړي جنت والو مرګ مې دا دی حلال کړو ختم مې کړو ستاسو ټوله زندگی به دغه جنت جنت وي په دې کې اوس مرګ راتلونکی نشتا د جنت کې یو خیمه چې د صرف لګېدلې وي دنیا کې ته چکر لور شي سین غاړې لور شي سمندر غاړې لور شي تاسو ځان له خیمې اغوستي وي هغه خیمه ځان سره یوسي په هغې کې به یا 15 کسان راځي یا به 10 کسان راځي بیا به د هغې د بانسونو انتظام تا ځان له ګاډي کې کړی یا په ګاډي هغه چت غوندې لګی نو په هغې به دې ایښي وي بیا به هغه خیمه کې د 15 یا د 10 کسانو چې کوم مقدار دی هغې نه زیات به پکې راځي نه هغه کسان به صرف هغې کې ځایېږي که باران راغې خیمه به دې تختې که چری طوفان راغې خیمه به دې تختې که سیلاب راغې خیمه به دې تختې که اور راغې هغه خیمه به دې تختې لیکن جنت کې به الله تعالی یو یو خیمه چې کومه جنتی له لګولې وي چې کله دې په چکر باندې وځي هغه خیمه به داسې وي. حدیث کې راځي چې شپېته سوه میله داغه خیمې اوږدوالی به وي شپېته سوه میله به د هغې پلنوالی وي هر طرف ته چې ګوري دا غ خیمه خیمه به وي لیکن هغه خیمه به داسې نه وي ستا د رور واده دی ستا د زوی واده دی ستا د تره د زوی واده دی د ترور د زوی واده دی هغې دپاره کومه خیمه چې بیا ته راوړې د میلمنو دپاره نو د هغې څومره کرایه ورکې بیا د هغه خیمې مقدار هغې سره برابر کې نو هغې درته وایي د دې دومره پیسې د دې دومره پیسې هغه خیمه راغله طوفان راغې خیمې والوزوله ختمه شوه میلمانه وتښتېدل خوراکونه کوم پاخه شوي دي هغه ختم په جنت کې دغه هم نشته بیا جنت کې کومه حوره تا ته میلاو ده هغه حورې دپاره بیماری نشته کومه بیماری د زنانو چې کومه بیماری د حیض و نفاس راځي هغه بیماری نشته اولاد پیدا کېدل نشته. بیا یو عجیبه خبره د جنت دنیا کې ته ځان خسته کولو دپاره
داسی چاره را کاگی زان نمخ خیسته که دنیا که زان خیسته کولو ده پارا ویختو ده پارا ده نایی دکان تورشی تور توری فلانکه کٹ نیوی کٹ هیپی کٹ بیبی کٹ فلانکه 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 فوجی کٹ مال فلانکه کٹ جوڑ کا یا ور تا دی انڈیا یو ویکٹر تصویرو خی تور توری ده ده چی سنگ ویختی دی مال آغا سی جوڑ کا جنت که با اللہ تعالی دم را حسن در کری چی پا جنت که سمر جنتیان دی ده سر ده ویختو ده ریزو ده ویختو ده ده بانو نه علاوه چی کم ده ضروری ویختی دی و انسان پی حسن جوڑی گی ده ده نه علاوه یو ویختو پا طول بدن ده یو جنتیم نوی البته یو روایت که رازی چی ده موسی علیه السلام ده هارون علیه السلام گیری بوی نور چی سمر جنتیان دی ده ده جنتیانو با دا ویختبنی دلته خو دنیا کې ته وای چې مالا دام کټکا چې جنې پشان خکارم جنت کې به الله تعالی په خپل تعالی داسې حسن درکړی وي چې کله په دې دنیا کې د رب ذوالجلال د قانون مطابق د زندگی تیر کړی وي دا ټول ویخته حدیث کې راځي چې دا ویختبنی په سینه به ویختنی په ټول بدن په لاسونو به ویختنی په خپو باندې به ویختنی په جنت کې به ویخته صرف دا وي چکم دی انسان حسن اغی سر جوڑی گی داوی اختشو او داوی اختشو صرف داوی اختبوی نور وی اختبا پا جنت کی نوی نبد زنانوی نبد ناری نوی بل یو عجیب خبره دنیا کی نمیدی تکلیف دی خوراک دی اکلو اغدر باندی زیاد شو کلوی جد سخت دی کلوی نرم دی پا جنت کی دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی چی یو سڑے پا یو وقت باندی سمر خوراک کولشی لکه یو دیک دروخ کی خودو پا هوا که مرغی روانه دام حدیث که روایت شتا مرغی هوا که روانه دا دیوی چه سرکڑی دی زمان خواه راشی اگه با سرکڑی چه پا کم نوعیت دی غواری دی سنگ خورل غواری و ماغ سی براشی چه دا کم بی بی پا جنت که دا تمخی تناست دا اگه کم خوراک که یابم دا تخکاری لیکن دنیا که کچری خلی تا خوراک ورشی واپس راو گرزیگی نو بیا ډیر خلک د دسترخان نه پاسی روټه نشي خوړی په جنت کې به دغم نه وي هغه چې د تخکاری ډیر حسن سره بخکاری ډیر جمال سره بخکاری ډیر یو ښایست سره بخکاری په جنت کې به ټول عمر دا به د بهار موسم وي نه به کوټه چول وي نه به جرابه چول وي نه به سر باندې ګرمه ټوپۍ کې خودل وي نه به بنینه چول وي نه به ځان ته هیټر لګول وي بلکه هر وقت به یو شان موسم وی او نه بزان ته ایر کنډیشن لگول وی نه بزان ته پکې لگول وی ټول عمر چې جنت کې دې تیرې یو موسم به بیا بد بهار موسم وی دنیا کې کچری یو موسم کې یو انسان پاتې شو الله دنیا کې دله ګرمي راولي سرزی راولي خزان راولي بهار راولي سلور موسمونه به بدلی بیا په هر یو موسم کې چې بد وخت تیریږي هغه کې تنگ وی وړي کې دی وی یخنی ډې رخی یخنه کې دی وای ګرمي ډې رخوي بهار کې مده نه ټینګي خزان کې مده نه ټینګي په جنت کې چې دی پاغه یو موسم کې به دی هر وخت خوشاله حشاش بشاش بوي دویمه خبره ده دنیا کې ته ګرځې ګانه وورم ما ته پی سکون میلاوش د چا نغمه وورم ما ته پی سکون میلاوش ګاډي کې ځان ته تا سیډي لګولي ګاډي کې ځان ته ټیپ کیسټ لګولي وي په دکان کې ځان ته کیسټ لګولې وي په کور کې ځان ته ټي وي لګولې وي بیا په هغې کې ګانې د انډیا یا د انګریزانو دي لګولې وي بیا په هغې کې ته وایي چې د نوي دور هغه بل انداز سره چې د ګانه اورم په دې باندې دې ځای ته ګناهګار وې دې ځای کې حدیث کې راځي د دواړو جهانو سردار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع ګانې وجانې چې څوک موري کده هر چا اوري که د پاکستان د ډم اوري که د انډیا د ډم اوري که د صوبه سرحد د ډم ګانه اوري که د پنجاب د ډم ګانه اوري که د بلوچستان او د سند د ډم یا د ډمې ګانه اوري که چرې اخبار کې تا ته راشي یا انډیا واله اوس یو هغه ریکارډنګ کړی دی او خلکو ته وایي چې په فلانکي ځای کې چې ونو فلانکی ډمې د ګانې نه منې کولو دپاره په دې زور ولګېد خو هغې وایي چې زه خپل ثقافت نشم پرېښودی اگر چې دا یو اوږده خبره ده اوږدې پسې نه ځم صرف دا خبره کوم چې د انډیا د اندو دومره لوی جرأت جوړ شو چې د مسلمانانو په قانون باندې چې د هندو قانون دا دی چې جنۍ کله پیغله شوه نو دا به ګانه زده کوي نو دا په معاشره کې مقام واله ده په مذهب کې مقام واله ده د مذهب ړومبني اصولو کې
زما استاد مذہب اصول دا دی قرآن دی زدکی زکر چی دی دوارو جہان و سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے بیعصد دا نبوت دا غوشو رنبے ورطا اللہ ارشاد فرمائی لو اقرا بسم ربک الذی خلق دریزل ورطا ارشاد فرمائی اقرا بیا ورطا وی اقرا اگر چی بازی لکا احمد رضا خان خپل کتاب کی لیکی اغلی کی چی عقائد دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم دو شورون چی سوق پیدا شو نو دے دو قرآن حافظو منگا غرط دو قرآن پا دے آیت باندے کہ اوچھے نتا نہیں پوئے شوے منگا دا آقا شان پخپل زائے باندے دا آقا شان دا آقا اخلاق دا آقا مقام دا آقا عظمت اغا پا دا سی مرتبو باندے منو چی در رب زلجلال نپس آقا مرتبی تا بل سوک رسیدل نمنو منگو آئیو دا آقا دمر احسان پا منگا چی دا کم جنت دا بیان منگا کو دا غا جنت تا غا قدم نگدی چی ادنا جنتی زاو تی جنت تا نوی داخل کری وی اللہ زما امتی کلمہ ویلی دا اللہ زما امتی پتا ایمان راوڑے دے اللہ زما امتی زما ٹول قانون منلے دے رب زلجلال زما امتی نا غلطی شوی دا دا غز سفارش کوم پروردگار تراغ پور استا جنت کم قدم نگدم چی خپل ادنا جنتی خپل ادنا امتی ما دی جنت تا داخل کرے نیوی آغا آقا مولا دا دوارو جہان و سردار کچرے دا مور دا گیڑے نا حافظ دا قرآن راغلو نو بیا علا یعزو باللہ سم علا یعزو باللہ سلویخ کال زندگی چلا نبوت ملاونو نو آیا آقا مولا دا دوارو جہان و سردار چی دا طول امت دا پار مشعل را دے دا طول انبیاء و سردار دے دا طول انبیاء و قانون ام دنیا تا خولے دے خپل قانون ام دنیا تا خولے دے بیا انسانانو تا دی جنت لار خولے دا آیا سلویخ کال آغا دا دین دا دعوت نہ چلو لو کتمان حقی کو لو آیا دا قرآن سلویخ کال دی امت تے نہ بیانو لو آیا دا قرآن دا پٹوالے چی پیغمبر راوستو امت تے دا طریقہ خولے چی سلویخ کال و قرآن خلقو تا نخائے اگی نہ پس بخائے من پخپل آقا مولا دا دوارو جہانو سردار باندے دا دیرو خلقو دا تحمت چرم نمنو دوے ما خبر دا چی بیاورتا اللہ دا ولیوی چی اقرا اگو ورتا ولیوی چی مانا بی قارین کچاری دا مور دا گیڑی حافظ وے نو مانا بی قارین خو بیا دا آقا قول دروغ جن شو بیا خو آقا دروغ وی لا یعزو باللہ لا یعزو باللہ ثم لا یعزو باللہ دا دوارو جہانو سردار نا دروغ صادر دل دا پا تصور کم نشی رات لے که تصور کم دا چار آغ لے چی آقا دروغ وی لی دے مسلمان نشی پاتے کے دے نو آقا بیا دا ولی وی مانا بی قارین پا دویم زل وی مانا بی قارین پا دریم زل باندی ورتوی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم نو دوارو جہان سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ادنا جنتی چ سو پوری جنت تا داخل نوی اللہ توئی اللہ ستا جنت کی نہ داخلی گم زما ادنا جنتی و دغه جنت تزی بیا دغه جنت شان بیان یا کا دا جنت حوری بیانی بیا دا ارشاد فرمائی چی کمی بی بیان استاسو پا جنت کی ری نو استاسو عمر با دا دیر شو نا دری دیر شو کالو پوری وی استا دا بی بی عمر با دا دیر شو نا دری دیر شو کالو پوری وی لیکن تبا پا دی خبر حیران شی چی کلا بی بی دا خاون یو عمر کی وی نو دا بی بی چی دا نو دا خو دا زنانو بیماری دا سی حد پوری وی دا زنانو سنف نازکوال دا سی حد پوری وی چی دا یو عمر کی وی دا بزر بودھائی شی آقا دا غلط مرشاد و فرمائلو چی ستا بی بی سنگ زوان دا ام دغه سی زوان بوی حسن و جمال با پا دی باندی ختم وی او بیا با دا بی بی چی کم اگان تا دنیا کی آوری او دا غی بارا کی ما دنیا کی دا ارشاد و فرمائلو چی دا گان بجان پزر کی نفاق پیدا کئی دا سی لکا سنگ چی پٹیل تو بور کی او پاغی کی زرغون راوزی لکا سو روز سکڑاوا سمر زمانہ سکڑاوا ستا غنم اوچی دل ستا چی سمر فصلون کرلی و غو چی دل نن پی بارانو شو اللہ را اوار اولو سمر چی تا اختو دمر اللہ را اوار اولو اغا بارانی را اوار اولو نن تا پٹو تا گورا نن تا اونو بوٹو تا گورا رب زلجلال دا باران دو بو پا برکت واندی آسنگ را اوچت کلو زما اغا رب زما آغا رب خپل پیغمبر تا وی چی امت تا وایا آغا پیغمبر ارشاد فرمائی چی گانے بجانے پزلک نفاق پیدا کئی لکا سنگ چی باران یا اوبی او پٹیلا ورکڑی شی پاغی کی زرغونا راوزی پاغی کی واخر راوزی پاغی کی اونی بوٹی راوزی پاغی کی میوی راوزی لیکن پا جنت کی چکم خکاری لیکن متیازی بنی لوی بول بنی پا
پاغی کے با نفاس نوی، پاغی کے با حیز نوی، پاغی کے با دے ولادت بیماری نوی، ولادت با نہیں سوک با پیدا کی گی نا زیادی گی ونا چی جنت تا سمر تلی دی بس دغا جنتیان دی دا چا زوے پیدا کی دل نشتا لور پیدا کی دل نشتا لیکن دنیا کستا زوے لور نوی تا پا دے با نخفگان کے دیر زیاد خفے دوایانی کے بیا وظیفی غواری بیا لکل کے حق دے چستا دنیا کے دا پزڑ کے غم وی چے زما زوے لور ولی نشتا زما مٹ کلکولو والا زما لاس مضبوطولو والا دنیا کے ولی نشتا زما وارث ولی نشتا چے دا چا وارث نوی اگر تا منگ میرات وایو منگ وایو دے سپیرے دے میرات تے دا اولاد نشتا اگر چے دا خبر ازو منگ غلط دا لیکن خفگان پا ذہن کی وی پا جنت کے بدغ خفگان ستا ذہن کے نرازی زکر ستا طول زندگی تر اخیر پوری دا تا تا دا وارث ضرورت نشتا ہاں کم اولاد دے اگر بتا سر جنت کی وی کم مور او پلار دی اگر با طول جنت کی وی او طول با دا خوشحال جوان تی رہی دنیا کی بی بی دا دا غی سر دا خواخی جگڑا وی دنیا کی زم دے اگر سر دا خواخی دا سخر جگڑا وی دنیا کی رور دے اگر سر پا پولا باندی جگڑا وی دا غی دا پولی دا جگڑا چی دا ختم دا جنت کشتانا چی دا هر یو سری پا لکونو کرولونو اربونو باندی زمکا دا پا اربونو میل زمکا دا پا اربونو کنال نا پا اربونو جربا نا پا اربونو اکڑا نا پا اربونو میل دا یو سری زمکا دا دا غصی دا آغا بنگلی دی بیا آغا بنگلی تا اگو را جنت دا بنگلی بیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی پا جنت کی دا سی بنگلی دی چی آغا پا سو سو میل باندی و خورا پلتوی او پا آغی کی باید نوکران چاکران گر گرزی پاگی کی چکم دا غلمان گرزی وارو معشومان غلمان دنیا کی وڑو کی معشوم سر تعلق حرام دے اگر سر گپ شپ لگول حرام دی کچر تا دا شہوت نگاہ پی پری و تا بیا خدا سی حرمت دے کچر دا غی نا گناہ سر زد شو نو پا دنیا کی دا غی دا پار اللہ قانون ام ندے جوڑ کرے بلکہ قانون ادا دے چی دیوال تا با ادرو لشی دیوال با پیرا اغور دیگی یا با اسو زو لشی یا با دبر منزل نرا اغور زو لشی دا غی قانون دے لیکن ال تا تال اللہ غلمان دا سے مقرر کری دی چی دا غی دا حسن و جمال بستا تصورم پا دنیا کی نوی دا سے خستم آشمان بستان و کران وی ستا پا طول جنت کے بچار چا پیر آغیستان و کری کئی چی تصغواری موبائل بان رنگ کولم نشتا تلے والم نشتا دیزے کے آوازو کے نو دے جنت پا بلے کونے کے بستا آغا آواز تا نوکر اوری چکم نوکر تا آوازو کو بیا با دے سروزر و سپینو زرو پا ما سہرو بان یغی گرزی تا تا بے دے سروزر و پلوخی کی شراب نیولی وی لیکن اگا شراب بم ستا پا کور کے نیر بئی گی بازار کے وسودا نکے بازار کے بیچانا نا اخلی کیک اخلی جنت کے موجود دے مٹھائی اخلی جنت کے موجود دے کباب اخلی جنت کے موجود دی گچارے میان خوری جنت کی موجود دی شلٹن ہوٹل تتلل نشتا بلنی تتلل نشتا یا بل یا سپینزر ہوٹل تتلل نشتا یا عثمانیہ ریسٹورنٹ تتلل نشتا یا بل بل پی سی وغیرہ تتلل نشتا نو دا پی سی ہوٹل یا دا دنیا دی او بل ہوٹل بربنڈ جنکو قتل تم ضرورت پہ جنت کی نشتا نہ دا دبئی باز پارکن تتلل شتا نہ دا سوئٹزرلینڈ باز آگا پارکن تتلل شتا چیگی کی تب بربنڈ انگریزا نے اگورے نہ پہ نیٹ باندھے نہ کے بل باندھے آگا بربنڈ جن کو تک تلشتا زما اگر چی انداز لگ دا سی دے خفکی گے ماں دیر دا ادب و احترام لاندے خبر کوم دیر دا ادب و احترام لاندے خو چونکہ دا یو حق دے بیانول غواری چی اللہ دا اللہ پیغمبر دا ارشاد فرمائی الا کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دا اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی خبردار خبردار تاسو کے ہر یو نگہبان دے پاغبان دے لازمی دی چی دخپل رعیت بارہ کی بدن تپوس کی گی پلار نہ تپوس کی گی اولاد دے سنگو خاون نہ تپوس کی گی دخزی تپوس دے کرو کنو کڑے مور نہ تپوس کی گی اولاد تپوس دے کرو کنو کڑے مصلا ولار امام پا منبر ناس خطیب دنا و تپوس کی گی تا تا مخی تا سمر خلق ناس تو تا صفا و اینا ور تا کڑی و اوکنا و کڑی بیاد اللہ پیغمبر ارشاد فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رآ منکم منکرن فلیغیره بیده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذالک اضعف الایمان او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی من رآ منکم منکرن تاسو کے ہر یو چی یو برائیو لیدا من رآ منکم منکرن تاسو کی چی ہر یو یو بدیو لیدا من رآ منکم منکرن تاسو کی چی ہر یو خلاف سنت خلاف قانون خلاف قرآن خلاف شریعت یو طریقہ لیدا اغل پکار دی پلاس باندی من کی لاسو طاقتی نشتا آقا ارشاد فرمائی خیر دے پا جب باندی دی من کی کدے جب طاقتی نشتا آقا
ارشاد فرمائی دی ایمان اگر کمزوری حصہ دی دادا چی اگر غلط کار سر پزر کے نفرت و ساتی نو کہ چرے اللہ نے جنت غختل غواڑے دا جنت آگا حر غلمان دا جنت ونی دا جنت ونی دا سی ہوا کئی چی آگا ہوا ستا پا دنیا کے تصور کم نشرات لے اگر ہوا چی پتا لگی دمرا خوشحالی بکے پا منٹونو کے لکتے زینا دو ذرا میل سفر باندھی جنت کے تلل غواڑے نو داسی بنی چی جنت کے دو ذرا میل سفر کول غواڑے تو وہ کہتے جاس ٹکٹ بک تل غواڑی بیا با ایجنسی تتلل غواڑی بیا با داغی ایجنٹ سر خبر کول غواڑی بیا با غتال دے چانس ٹکٹ گوری یا با پا موقع ٹکٹ موجود وی بیا با دے سیٹ مسئلی چی وی آئی پی کے راکی وی وی آئی پی کے راکی سادہ لویر کے راکی بیا با داغی پسی گرزے بیا با زان لدے زینے ٹیکسی کے یا وہ پشاور تزی یا اسلام آباد یا لاہور یا کراچی یا ملتان چکم زینے ستا ٹکٹ ملاو دے بیا بال تن روانی گی بیا چل تن روانی گی دا خطری بھائی با جاز دماکہ کے وان لوزی جاز چی دے پدک کی سفنی خراب بھی رانی شی اسی نچی دے رہا اگر زیگی ستاغ سفرم دا ٹینشن ٹینشن دے دلتا نا پا گاڑی کے روانی ایکسیڈنٹو نکی حالتا اسی نا ٹکٹ میں چرتا دا گھنی شی اسی نا جاز لیٹ نشی چرتا لڑا رانی شی چرتا اسی نا پا آرام شروع شی جاز ادری گی جاز برا لار نشی یا پا دکی اندن ختم شی چرتا بلزے کز نشی یا بلزے چرتا کز شو دا بل ملک سیکیورٹی چکم ادا اگی ما پا امیگریشن کی اسار نکی حالتا پا جنت کی امیگریشن نشتا جنت کے حدود نشتا کم جنت تتلل غوار اللہ بدر لدا سے سورلی مقرر کری وی دلتا پا دنیا کے تا پا ٹانگا کے سورے یا پا رشکا کے نو تا چھ تربل زائے پورے رسے نو ستا زکام جوڑ شوئی موٹر کے ناس تی ایٹر لگے دلے باہر کچھ بیادی زکام جوڑ شوئے دے ایسی تا ناس سے نور دربانے باہر لگے بیاد بیمارے کل دے پخپو درد راشی کل پا سر درد پا جنت کے دا ہم نشتا جنت کے چکم سورلی اللہ راو لے گلا اگر کے با دمرا خوشبو ہی چھ توائی چھ دا خوشبو میں ہر وقت ما صرف بویوں لا پا جنت کے کم خوراک کے خوراک دے اکڑو خیٹ اخراب دل نشتا بیا دوائے لتلل نشتا بلکہ یو ڈکار دے واچولو دنیا کی ڈکار واچے نو ٹولو ای مخوارا و بلخوا دنیا کے تا دا پارا قانون دے جمعے پور از با پیاز نخوری دے جمعے مول نمخ کے دے نمخ کے مولے با نخوری قبل مجلس تزی مولے و پیاز با نخوری زکر چھ ڈکار واچے نو پٹول جمعات کے ارسڑی پوزی تا رومال نیولے چدا سپا بلاواری و فرشتیم بیا نرازی وی دے ظالم مولے خوڑ لیدا پا جنت کے دام نشتا چھ سدے او خوڑ لیو ڈکار دے واچولو بیا داغی بوئی تا گورا مشک شی آغاز ہے کہ پراتیوی دیز ہے کہ بوئی بانی انسان پوئی گی لیکن دا دنیا مشک دی دا دی حیثیت دا جنت دا مشکو گننے ندا پا دنیا کے دا مشکو ننم پارتالی سزار روپے بانے تولا دا امبر چی دی اگر پا 22,000 روپے بانے تولا دا ستا پا جنت کے چکم خوراک ہوئی پا اگر خوراک کے زافران چی ننم پا شپگنیم 1,000 روپے بانے تولا دا اگر زافران بتاتا پا جنت کے پا ہر خوراک کے موجود ہوئی داغی اگر زیبائش بار وقت تا پخلا کے موجود ہوئی جنت کے کم استرگی دی او پسترگو کے کم رانجی دی دنیا استرگی یا رانج استرگی سوزائی گرانجو آچے داغی سے حیثیت نہیں پا مخرا ہو بھئی گی پا دنیا کے بیا خلق میک اپ دا پارا زی بیوٹی پارلر تا زی پا جنت کے بیوٹی پارلر تتلل نشتا دا اللہ پیغمبر دا مرشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چکم بی بی ستا پا جنت کے دا دنیا کے بی بی چھ روز تیری گی لگے لگے کمزوری کی گی چھ سمودہ تیرے شی نو بیا دیزے والی ملی جوڑی شی بیا لاری جوڑی شی بڑا والی راشی بیا خلق وہ سکیننگ گی اوکو بیا خلق کی بوزی چکم دا سے مالدار خلق وی جاگیردار خلق وی مال ور سر ڈیر وی مال تی دوڑی گی آغا خلقی بوزی وی سرجری اوشوا چی سرجری ور لوکی نو بیا ور لدا مخ پلین کی نو آغا بیا سر وزی پس چی چڑ شی بیا پلین کی خو سمرا پوری بیا پلین اخیر ٹی پی تری کٹ شی بیا آغا خزم رشی پا جنت کی دا نشتا دا اللہ پیغمبر دروغ نو وی صلی اللہ علیہ وسلم آغا ارشاد فرمائی ہر او رز با دبلی نا حسن زیادی گی ساز ربت نا مڑی گی کدر سر خبری کئی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد فرمائی چھ جنت کے ستا حورا یا ستا بی بی دی او کمری نہ راؤ تا چھ بلے کمری ترا دن نکی گی تب ہوئے گی ننور راؤ خطو دمرا خائست بے بی چھے اگر صرف یو ہوا دا غیر آشی ابلی کمری تا نو چار چاپیر ودا سی خوشبو شی دلتا خود خوشبو نمی لرجی دا اکثر پس کس گڑی چھے اگر خوشبو راشی پا منگ زکام ہو لگی یا پا سر بانی درد جوڑ شی دا جنت پا خوشبو کی دا سر درد دل نشتا بیا چھے کما بنگلہ تالا اللہ جوڑا کری دا نو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چھے دا غیر آخری منزل تا گوری دا سی دل کستوری تا چھے بندہ گوری دمرا لری بئی دمرا لوی بئی چھے پا سو سو زر میل سفر بئی پا آگے کے
لیکن داغی لان دی با چار چاپیر پارکونه جوړ وی پاغی که با نهرونه بایدلی وی بازی نیر با دا شراب وی بازی نیر با دا ابو وی بازی نیر با دا شربت وی بازی نیر با دا پی وی الله علیه وسلم چې دغه جنت جبرئیل امین الله علیګلو الله ورته وی جنت توغور یو ځلی بیا دوراوم ځان سره دا حدیث ذهن کې کیږي ملګرو ته بیان کې حدیث صحیح ملګرو ته بیان کا الله جبرئیل امین ته دا ارشاد وفرمایلو جبرئیل لارشا ما جنت جوړ کړې جنت وګوره جبرئیل لاړو جنت ته وکتل واپس راغې الله ته پوس کوي جبرئیل جنت څنګه و جبرئیل ورته وی پروردګارا ما خدا سي شی نه دی لیدلې الله دومره خسته جنتو چې ستا هر بندا که جناتو نه دی که انسانانو نه دی هر وخت به داغه تړپ وي چې دی جنت ته لاړې او چې کوم یو مینې ویني الله هغه به زور کوي دی جنت ته د تلو الله ورته بیا ارشاد وفرمایلو جبریل بیا لارشا جنت نه چار چا پیرا وګوره ما سیخی دی چې کله واپس لاړو جنت نه چار چا پیرا الله تعالی هغه خواهشات هغه سیزونه ایخی و چې کوم نه منع کېدل لازمي دي لکه زنا ایخی وه شراب ایخی و جواری ایخی وه قتل و قتال ایخی و غردگری ایخی وه فساد ایخی و منافقت ایخی و غیبت ایخی و دروغ ایخی و حسن پرستی ایخی و د زنا ترتیب ایخی و حرام خوری دوکا فریب او ملاوت دا ټول ایخی و دوکا او مسلمان لورکول دا ایخی و چکا دا دغا ټول نه بچ کیگی نو پا دی دیوال بدن نکیگی بیا جبریل امین راغی ورتوی اللہ دا سی خواهشات دی ورت مخی تا ایخی دی چه زما خو یقین نرازی چی یو سنے بم دی جنت تلارش بیا ورته الله ارشاد وفرمایلو اے زما جبریل لارشا اس جہنم وګوره جہنم می جوړ کړی دی جہنم ته چې وکتل جبریل یو یو طبقه وکتا د یو یو طبقې هغه خطرناک والی وکتو د هغې هغه زور چې په هغې کې کوم په جهنم کې وي د هغې هغه عذابونو ته وکتل لکه حدیث کې راځي یو صحابي د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته وی راځه چې جهنم درته وخیم هغه صحابي وی د جهنم تماشه کوم رب ذوالجلال د جهنم نه یو سټ صرف راویستو د انسان سټ هغه صحابي په ځای باندې راپریوتو بے هوش شو او چغې والې د الله پیغمبره ما خو دومره خطرناک سټ د چانه لیدلې لکه جهنم نه چې دا یو سټ راووتو لکه قران کې بل ځای الله ارشاد فرمایي کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب هر واری چې داغه سرمن سوزی الله او بل بل راخیجه بل بل سوزی بل بل راخیجه بل بل سوزی بل بل راخیجه مرګ به ناراضی جهنم به همیشه همیشه د پاره وی ختمېدلی نشتا یو یو روزی په زرګونو کال دا یو یو ګنټه په زرګونو ګنټه دا یو یو لحظه دومره خطرناک دا چې انسان بچی وی کریکی وی جهنمی به وبغواړي اگه او بابا اللہ تعالی نور کئی سلویخ کال با اللہ تعالی دا آواز ناوری بیا با دی چیغی وی مال لگی او با اللہ با فرشتو تا وی یو ساس کی او با ورو ورزا وا یو ساس کی او با تا و دی جهنمی خلاواز نیولی وی چکل آگه یو ساس کی دا دخلی تراشی اب دوم را خطرناک وی حدیث کی رازی چه دا شوند بی نوم ترا او رسی دا بل شوند با داغی دا تپش ندی ست ترا او رسی او قرآن کریم کی آیت تی چه دن نسوم رسی دی اگه با طول با حروزی نو داغ جهنم ورته وی دا او گورا جبریل امین راغ وی اللہ جہنم خود ډیر خطرناک دی اللہ زما یقین ناراضی چې څوک به دی جہنم ته غاړه کی دی اللہ ورته ارشاد فرمایلو جبرئیل لارشا جہنم نه چار چا پیرم یو دیوال خې دی هغه دیوال تم لګو ګوره چې هغه څنګه دی جبرئیل ورته وی جبرئیل لاړو چار چا پیر وګرځې دو راغ د جہنم هغه شهوات ولیدل چار چا پیر اند نه شهوتونه تاو شوی دی اللہ ورته ارشاد فرمایلو چې دی شهوتونه نه څوک ځان بچ کینو دی جہنم نه وبچی او کدی شهواتو پسې مخ کلاړ لکه زنا دا ځان به بچکول غواړي نظر بد ده ځان به بچکول غواړي جواری ده ځان به بچکول غواړي نمبری دي ځان به بچکول غواړي داسې ورسره شراب دي ځان به بچکول غواړي د زنا نظر غرزول دي ځان به بچکول غواړي دوکه ده ملاوت ده ځان به تینه بچکول غواړي دروغ دي ځان به بچکول غواړي او ګمان ده غلط ګمان ده ځان به بچکول غواړي پروپاګاندا او غیبت ده ځان به بچکول غواړي فساد ده ځان به بچکول غواړي کنزل دي ځان به تینه بچکول غواړي هر قسم غلط کار حرام خوري پردې پوله پردې پټې پردې دکان هر یو سیز نه ځان بچکول غواړي
په دکاندارای کې غلطی کول د دغه غلطی نه بزان بچ کول غواړي، پردې حقوال دې نه بزان بچ کول غواړي، رشوت دې دې نه بزان بچ کول غواړي، رشوت او زنا دواړو نه بزان بچ کول غواړي، پردې حقوال دې نه بزان بچ کول غواړي، د مسلمان تباہی سوچ کول داغه دې نه ممزان بچ کول غواړي، چې دې هر سن ازان بچ کو جبرئیل امین راغی وی الله دې نه بسنګ بچ کیږي. الله ارشاد وفرمایلو زما جبرئیل زما ډیر بندگان به دغه نه ځان بچ کی، زما ډیر بندگان چې د کوم سيزون نه من شوی دین او من کیږي او دا به جنت ته ځي. بیا الله اخر کې ارشاد وفرمایلو جبرئیل چې زما کم کم بندا زما نه امید ساتي چې الله به مونږ جنت ته بوزي، دغه ټول به جنت ته بوزم. پروردگار عالما کدا زوانان دی کالکان دی کما شومان دی که بوډاګان دی، الله که زوانان دی که علما دی که حفاظ دی که قرا دی، الله مونږ څومره چې دې ځای کې ناس یو الله ستا عجز بندگان یو. الله ډیر په عجزو انکساره سره دا سوال کوو چې زمونږ ایمان هغه ایمان که کم چې د ابوبکر د عمر و، الله زمونږ ایمان هغه ایمان که په کم چې ته خوشحالېږي. الله چا باره کې چې تا ویلي دي اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. الله د قرآن دا قانون مطابق زمونږ ټولو ایمان جوړ کا.